محترم اقبال سجید اداس صاحب ته خواست کوم چې هغه خپل شعرونه شریک کړي. اقبال سجید اداس صاحب دا یو زوړ غزل دی ناموس خان صاحب و چې مې سترګې په جړه جړه ړندې شي چې مې سترګې په جړه جړه ړندې شي دا به هم یادګار زما د یارانې شي او د خوشحال په شانې اسکه مې وکړه د خوشحال په شانې هسکه مې وکړه وارخطا به د مغولو اوصلې شي او چې زما پکې د یو ګوټ نصیب نشته چې زما پکې د یو ګوټ نصیب نشته اور ورپورې دي په داسې میخانې شي او د خزان سپیره بادونه به تل نه وي د خزان سپیره بادونه به تل نه وي را زرغون به یو ځل دلته هم سپرلی شي او چې رقیبي لمسوي راته هر وختي چې رقیبي لمسوي راته هر وختي ها به څنګه زما څنګ ته رانږدې شي او را سره که مرسته ودې نه کړه بخته را سره که مرسته ودې نه کړه بخته دا کاروان به زما پاتې بې اسرې شي ستا په لورې به ګامونه خامخا ږدم ستا په لورې به ګامونه خامخا ږدم په هزغو که مې بدن سورې سورې شي چې مسکی راته د ورایه شي محفل کې چې مسکی راته د ورایه شي محفل کې فجمرده احساس مې بیرته را ژوندې شي او که دې توان ځان کې پیدا نه کړو اوداسه که دې توان ځان کې پیدا نه کړو اوداسه هر ارمان به دې د ژوند خاورې ایرې شي